मन हुवल्लाहुल मुताल अल कबीरुल कदीर ज़ुल जलाल। नुसल्लिमु व नुसल्ली अला मन ला दलील लना इल्ला हु काइदन हुज्जतन बिसुन्नतिन त्वाहिरा अल मबऊसु इलल अस्वद वल अहमर कासिदन लिरब्बिल आलमीन। अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ऐशतिर राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया व मा अदराका मा हिया नारुन हामिया। वअन इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तज़ूलु क़दम इब्न आदम यौमल क़ियामति हत्ता युसअल अन खम्सिन अन उम्रिही फ़ीमा अफ़नाहु व अन शबाबिही फ़ीमा अबलाहु व अन मालिही मिन ऐन इक्तसबहु व अनफ़क़हु व माज़ा अमल फ़ीमा उलिमा औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुनिया के ए मुसाफिर मंज़िल तेरी कब्र है। दुनिया के ए मुसाफिर मंज़िल तेरी कब्र है। वे कर रहा है जो तू 2 दिन का ये सफ़र है। ये आलीशान बंगले तेरे काम के नहीं हैं। मखमल में सोने वाले मिट्टी पे सो रहे हैं। इस बात को न भूलो सबका यही हशर है। दुनिया के ए मुसाफिर मंज़िल तेरी कब्र है। आंखों से तूने देखे अपने कहीं जनाजे, हाथों से तूने अपने दफनाए कितने मुर्दे। अंजाम से तू अपने कियो इतने बेखबर है। दुनिया के ए मुसाफिर मंज़िल तेरी कब्र है। दुनिया के ए मुसाफिर मंज़िल तेरी कब्र है। इज़्ज़तमंदो, सूरत बकरे आयात मुबारका मा अवल उलस्तो और आयात की अल्लाह फरमाई वत्तकू यौमन द आगरज द गज़ाब न उयरेगी तुरजाऊन फीहि इलल्लाह कि तासु टूल द अल्लाह मखे तब पेश की गई। हर इंसान बद अल्लाह मखे तब पेश की और बे आयात करीमा के वही सुम्मत वफ़ा
بیا به پوره ورکړی شي. کل نفس هر انسان ته ما کسبت هغه چې دې انسان څه عمل کړي که ښه کړي او که بد. او بیا وی وهم لا یظلمون الله د ذرې برابر چا زیاتې به نه کوي. د آیات مبارکه د نزول نه بعد نبی علیہ السلام یو روایت کې راځي 11 ورځې ژوندی و، دویم روایت کې راځي 21 ورځې. بیا نبی علیہ السلام دنیا نه تشریف یوړ. زمونږ ستاسو د زندګۍ مقصود او مطلوب د الله راضي کول دي، ځکه هر انسان به د الله دربار کې سبا پیش کیږي. هر انسان. او ما چې کوم حدیث ویلو ترمذی دا روایت ذکر کړی دی، مشکات هم ذکر کړی دی. میدان محشر کې با د هر انسان قدم د ځمکې نیولې تر څو چې الله لا د یو 15 تپوسونو جواب هغه نه دی ورکړي. 15 سوال به کوي، انسان به د هغې جواب ورکوي. که جواب یې ور نه کو قدم به د ځمکې نیولې پریدي به نه. د ټوله نه مخکې چې تپوس کېږي غن عمره فیما افناه، بس دا ډومبی سوال دی د انسان. محشر میدان دی، د رب دربار دی، انسان به اولاړي ورته وایي عن عمره فیما افناه، زما بنده وایا عمر مې درکړی عمر دې کم ځای تیر کړی. دا مو ډومبی سوال دی ګورې ښه، عمر مې درکړی عمر دې کم ځای تیر کړی. عزتمندو زما او ستا د ژوند مقصد د الله راضي کول دي. سبب الله دربار کې ولاړیو او الله برانه تپوس کوي چې ژوند مې درکړی او زندگی مې درکړی وا 13 کاله وا 50 کاله وا 60 کاله وا او یا کاله وا 80 کاله وا، وایا دا زندگی دې کم ځای تیر کړی. مونږ تاسو کې یو دانش ویلې د الله دربار کې بیا چې الله زندگی دې راکړی وا ما پټی کې تیر کړی وا، الله زندگی دې راکړی وا ما زمیداره کې تیر کړی وا، الله زندگی دې راکړی وا ما ټول تجارت کې تیر کړی وا، الله زندگی دې راکړی وا ما د دنیا عہدو کې تړلې شوم، د دنیا سيزونو کې هغه ما تیر کړی وا. نه نه، زمونږ ستاسو د زندګۍ مقصد الله قرآن کې ذکر کړی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. د تمام انسانانو د وجود مقصود څه دی؟ د الله بندگی. وما خلقت الجن، الله وی جنات مې هم نه دي پیدا کړي، والانس انسانان مې هم نه دي پیدا کړي، الا ليعبدون. پیره پیدا دی او که انسان پیدا دی الله وی زما عبادت لا پیدا دی. منګه د زندګۍ مقصد نن رونو بل څه ګرځولي دي. ها څوک زمیداره کې انخته دی، د زندګۍ مقصود زمیداری ده چې دغه نه فارغ شي بیا مسلمانی ده. چا خپل تجارت د زندګۍ مقصود دی چې تجارت نه فارغ شي بیا مسلمانی ده. او چا خپل عہده خپل مال خپل حسب نسب دغه په چرچو کې لګېدلې دی، د هغې نه وروستو بیا موږ او زه مسلمان یم. نه اول موږ مسلمانان یو بیا موږ زمیدار یو، اول مسلمانان یو بیا تاجران یو، اول مسلمانان یو بیا دکانداران یو، اول موږ تاسو مسلمانان یو هغې نه وروستو بیا د ګاډي ډریوران یو، اول موږ او تاسو مسلمانان یو. الله راته د ایمان دولت او د ایمان کلمه نصیب کړی دا او دا د الله لوی احسان دی ګوره چې الله راته مفتو کې د اسلام دولت نصیب کړی دی. نو موږ تاسو الټه یو، موږ وو نه اول زما دغه کار دی رستو مسلمان یم، اول زما سری اول زما غم او خادي خادای کې چې مې څه خوښي هغه به کوم ځکه زه رواجي مسلمان یم. صحیح مسلمان د هغې نه بعد یم چې واده تیر شي او که غم را باندې راغی غم کې مو وروره دا ترتیب دی
صحیح مسلمانی زمونږه هغه رستو دا اول زمونږه رواجی مسلمانی دا یا چې مونږ کم رواج کوله کیږي او خبر یې د دنیا دا سيزونه چې کم خلق دا الله د ذکر نه دا الله د عبادت نه نو غافل کړي قران کې هغه خلق ته الله رجال ویل دي وای نارینه دي نارینا چرته وای رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة. صحابه کرام مبارک الله فرمایي وای څه سړی دي رجال سنارینه دي او دا سنارینه دي لا تلهیهم نغافل کوي اغی لرا تجارت دا غی تجارت ولا بیع او نه دا غی بیع اغستل او خرصول دسنا غن ذکر الله دا الله د یاد نه وګورئ دا غي مثال ګورئ نشي مونږه ښا دا الله د یاد نه غي نه تجارتونو نه د دنیا لین دین دي سيزونو هغه یا خواکړي نه دي او نه اړولې دي و اقام الصلاه و اقام الصلاه مز هغه په حالت کې نه پرې خو دي رجال الله دغه ته نارینه ویلي دي نارینه دې ته نه وایي چې اگر دنیا په کارونو ځان مړ کی دا نارینه رې نا رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله تجارت هم کوي او اغا اغستل او خرصون هم کوي الله دې ځای کې دي الله نه غافلا یو صحت کې هم نه دي حدیث کې راځي او صحابیو داغنم ابو حیثمہ اغا ابو حیثمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام آخری غزا چې کړه د وخت تبوک ته بس تبوک نه واپس راغی بیا بل غزا لنو تل بیا نبی علیہ السلام وفات شوه آخری سفر بس تبوک ته دینا په نبی علیہ السلام قدم نه راغسته بیا واپس راغله ر تبوک نه خودی تبوک چونکه سخته ګرمي وا او کجوري هم پخې شوی نو ډیر صحابه کرام پاتې شو ابو حیثمہ په کوم پاتې شو نو ندر کجورو باغو هغه کجورو باغ تراغه بیبی پکې ګرځیدار د خدمت د پاره اړې دراړې دا چټای پوزه خور کړه یخ یو به ای خودی دي او یخ سورو او کجوري پرتی وي ابو حیثمہ چراغ وی قتل داسې نو سورم یخو وبوم یخوي او کجوري هم یخوي نو ابو حیثمہ رضی الله تعالی عنہ سوئی وی د کائنات سردار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په ګرمای کې تبوک کې الته کې ناشته او ابو حیثمہ بدی ځای کې په یخ سوري کې علما دام لیکلی را بیبي وی عربو کې خخ استوا او ته ولاړه وی ابو حیثمہ هغه به یخ سوري کې په دې یخ ابو او په دې کجورو باندې هغه خوشاله یو نبی علیہ السلام دی الته په ګرمای کې وی هغه ارسل اله تا ورکړه او بیا وی یو سورلی خور ال راکې پس ورلای باندې سور شو نبی علیہ السلام تبوک کې ناس تو قتلې یرا چخکاری چتا ابو حیثمہ خو نه دی کې چې قتل ابو حیثمہ شپ خکارا شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات خوشاله شو اے خپل خسته بیبي خپل باغ د کجورو یخي اوبو او کجوري هغه ټول د الله د دین د پاره قربان کړ او دې لیلا تور کړي وا دغه بارکه الله قران کې وی رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله